killed a large number of Canadian soldiers in Kandahar. How do you feel about that now? بلی د ناتو په برخو جوس کې کوم هیوادونه دلته راغلي و افغانستان ته او سره بلی موږ جنگ درلود خو زموږ جنگ مشروع د موږ خپل هیواد د ساتنې لپاره و او په دې باندې تاسف کو چې کاناډا هم دلته راغلي و زموږ هیواد ته جګړې ته باید نه وای راغلي But just to be clear, you're sorry that Canadian soldiers were killed. نو ځکه تاسو په نکو چې دوی تجاوز کړی و دلته راغلي دوی باید خفه وای چې دلته ولې راغلي وي کاناډایان باید خفه شي هر څوک چې افغانستان باندې تجاوز وکړي هغه دلته دغه ورته برخلیک سره مخ کیږي او موږ له دې ناحیې نه معذرت نه غواړو